تاسو خبرو د مستم لګنون صوبایي صدر امیر مقام د نائب دفتر ته رسیدلې ده. خیبر پختونخوا نائب امیر مقام نن طلب کړو. تفصیل معلومو د خپل همکار سید شبیر شانه. جی شبیر شاه، تفصیلات نو خبر کې. بالکل نور، د مسلم لیگ نون صوبائی صدر امیر مقام نائب دفتر ته رسیدلې ده. لږ سات مخکې چې دی نائب دفتر ته رسیدلې، نائب نن امیر مقام خپل دفتر ته طلب کړی. نور ته یوازې سره تاسو دا وایم چې د مسلم لیگ نون چې کوم صوبائی صدر دی امیر مقام، هغه باندې آمدن نه زیات اساساتو چې دی دغه الزام هم شته دی، او دې حوالې سره به نن اهم تحقیقات د نائب لخوا روان دي. نن لږ سات مخکې چې دی هغه نائب دفتر ته نن نتلې وي، لږ سات پس هغه بهر راځي او هغې نه پس به هغه میډیا ته یو ځل بیا میډیا سره خبرې وکړي. خو دا مهم خبر زه تاسو دا وایم چې نائب د مسلم لیگ نون صوبائی صدر امیر مقام طلب کړی. نن دې حوالې سره تاسو دا وایم چې نائب خیبر پختونخوا آلریډي متحرک دی. پی ڈی ایم مشر مولانا فضل الرحمان ته هم سوال نامه لیږل شوی، لیکن دا سوال نامه د ملاوېدو تردید کړو مولانا فضل الرحمان. هغې حوالې سره بیا دوباره نائب ته سوال نامه لیږلو فیصله کړې. خو مهم خبر کوم چې پی ڈی ایم سره تعلق لرونکي چې څومره سیاسي جماعتونه سیاسي ګوندونه چې کوم سره راغلي دي، هغې حوالې سره نیب کې تحقیقات روان دي. او اوس په دې سلسله کې د مسلم لیگ نون صوبائی صدر امیر مقام چې دی هغه نیب ته پیش شوی دی. لږ سات پس بهر راځي بیا میډیا سره هم خبرې کېږي. صحیح، ډېره مننه سید شبیر شاه تفصیلات لپاره.